الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زه ټول نمخ کې شرګر بایزه ریسټرکت مبارکبار پیش کوم نوې کابینه منتخب شوې ده باقي غواړم لږ لیټ شم زه د وجوهات باندې بهرحال د دې موقع نه به لږه فایده هم وایو زمونږ د پارټۍ پیپل پاکستان پیپل پارټۍ یو مهم شروع کړی دی د دې ګورنمنټ خلاف چې سلیکټډ ګورنمنټ ورتور یم او سلیکټډ په دې چې تاسو د هغې هغه سرادي نه چې څه ریټرن راغی نو لانګ مارچ کې مونږ داسې پلاننګ کړی دی چې د پی ډی ایم کم مختلف پارټیانې د هغې سره مشاورت کېږي هغوی سره ملاقات کېږي هغوی هم انشاءالله تقریبا ټول کنوینس دي موږ سره به دې لانګ مارچ کې بھرپور شرکت کوي او شروع وات شوي دي او زمونږ لیډر بلاول بوټو صاحب چې هغه راوته دي د هغې په قیادت کې د کراچۍ نه ایجیټیشن سٹارټ دی د لانګ مارچ راوته دی او انشاءالله نن به د سند حدود ختم شي او اسلام آباد زمونږ ڈیسٹینیشن پوائنٹ دے ان شاء اللہ سات مارچ مانے با ابھی اسلام آباد ترا رسی اور منگا ددی طرف نا زمونگا کم منتے انسٹرکشنز دی زمونگا صوبائی صدر نجم الدین خان داغا مطابق من بداغا کے لیڈرشپ کے دا کے بی کے نا زوبا پا اٹھ تاریخ مانے پا اٹھ مارچ مانے بنوں گا زوبا او زمونگا دا ڈیویژن نہ بمونگا موٹر وے کم چ پوائنٹ دے پاگے بٹور یو زکی گوبا او دا مردان ڈیویژن کم ٹول اگے چھ دی دا ڈسٹرکٹ مردان پیش دی اگا با مردان پوائنٹ کی راجی زمونگا فاروق پوری خان چ ڈیویژنل پریزیڈنٹ دے دا وی لیڈر کی بمونگا دو او دیا بزمونگا رشکے انٹرچینج چھ دے زمون کم مرگری چھ دا سوابی ڈسٹرکٹ اگوی با مونگا حالتا یو پوائنٹ مانی با مونگا یو کی گو دا زگی نبا بیا مونگا فردر دا نجم الدین خان کی با مونگا اسلام آباد تا بزان رسو او انشاءاللہ دا با یو دا سی لان مارچی چھ خز زبردست بئی صرف ورکرز نا عام عوام چھ کم دے سنگی چھ مونگا اگوی دا پارا رو دیو نو اوی هم پدې کې بھرپور حساب اخلي او تاسو دا می اثرات ته ګورئ چې د لنګمر دو درې ورځې نه دي شوی او د حکومت سره دوه هغه راغله دي دوه پریشان دي چې شپه ورځ په یو دا یو یو دا کم دا وی دا کوالیشن کم مرګري چې دي ګورنمنت کې چې دي ور سره آغا با موند پریدو چه خپل امینیز ام پی ایز داوی پس کورونو تزی اون خدا چه دونا دوی آغا زبا داوی اما چه آغا برونیه تو آغا داگا چه آغوی تم این تایمونه نور کول نو آغا چه کم خلق خپو نو آغوی پسی زی پخپو ورد پریوزی مختلف هر بی استعمالی پا آغوی داگا کئی زکا چه ورد آف کنفیدنس پبرم دا آغا مدیر دا زبردست طریقه سر روانده او ان شاء الله اغم حکامیا به سره چې پاکستان پیپل پارټي دغه هغه شروع کړی دی مهم او ان شاء الله پاره کې هم زمونږ خدای به موږ بره راکړي اپ دې معنی چې دا عوام د سیک لپاره موږ لګیا یو او لان مارچ دې نو دا به ان شاء الله د دې بتا سو یو مثبت اثرات چې دي هغه به یې او ان شاء الله به دا به پاکستان عوام لا مونگا یو تو فور کو چې د دې ظالم حکومت نه مونگا نجات پاو کو او دا خپل غریب عوام چې دي دا د دې مهمګایې او د دې هر څه تر تر دا مشکلات دي د دې نه مونږ دوی خلاص کو دي مسد خان لانګ مارچ تاسو او روان دي کراچۍ نه د دې نه خلک هم زی او ذات کشمیر نه هم خلک راځي نور او ځکونه هم راځي دا چې تاسو لاړ شئ نو دا به د څه ټایم پوری کنه دا به سو وګه د پروګرام دی کنه درنه مطلب درنه خو ان شاء الله دا به در نه ای
او د اوس په اړه خو هغه دا سټانس دی بلا ورکوسه چې مونږ به کینو مونږ به اسلام آباد کې کینو او د هغه پورې به مونږ کینو د سو پورې چې مونږ د عوام د دې حکومت نه خلاص کړی دی نو دا وی انسټرکشنز ته وګورو دا وی درته وګورو دا وی په دغه باندې زموږ لبیک دی چې صاحب وي ان شاء الله دا هغه پورې به مونږ یو او دان کې دی شي چې دا آرت یا د تاریخ په اړه چې په دغه آرت باندې مونږ وځو د پوره د ګورنمنت فاتم نشي ډېر ایکسپیکټیشنز دا سي دي دا نه دا سي وایي چې د خپل ریزاین وکړي دوستو اگرچہ آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کا ریڈ بٹن کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب